السلام علیکم زی مجمل خان تاسو خو ګرور نن به تاسو ته ویلاګ خو پېښور کې یو ډیر خولي انداز باندې چې راځي ما سره ویلاګ وګوري پورا ویډیو د ملګرو سره ضرور شیر کړئ نن به تاسو ته خو دا اوس روان یو منګه دا ټیم په جټی روډ باندې روان یو خار ته درنکېګو تاسو ته خولي خولي زینب خو ویډیو د ملګرو سره ضرور شیر کړئ کوچا زمنګ چینل نه سبسکرایب کړم دا اوس اجازه سبسکرایب کړئ چې هر یو ویډیو نوې تاسو دا په یوټیوب کې راځي او فیسبوک پاڼه باندې کوڅو ګوري نو فیسبوک پیج هم ځان سره فالو کوي او ویډیو ضرور د ملګرو سره شیر کړي چې داسې ښکلي ښکلي ویډیوګانې تاسو لا په پیجونو کې راځي.
کار کې د خیره بازار نو وسره یو سودا مړو سبلان جاو سار وخت کې له وسره نور خیر یې رب له مزه